حالانکہ حضرت عائشہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ تعالی عنہا دینا روایت حدیث مبارک دا فرمائے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام او فرمائل اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا والطفهم باہلہ. و نبی علیہ السلام فرمائے چھے لٹولنا کامل مومن اغدا اکمل المؤمنین ایمانا لٹولنا کامل مسلمان او کامل مومن اغدا چھے چاک شلی اخلاقی احسنهم خلقا اخلاقی کشلی خوی کشلائی او نبی کریم علیہ السلام فرمائے وَأَلْتَفُهُمْ بِأَهْلِهِ او لٹولنا کامل مسلمان اغدا چھے چوک پخپل کور سے اہل و عیال سرا خپلو کوروالانو سرا خپلو بچانو سرا خپل مور او پلار سرا التفهم نرم مزاجی مزاج نرمی سختی نو ور باندے کئے پخپلو کوروالو باندے سختی نہ کئے خپلو بچانو باندے سختی نہ کئے مور او پلار تا سخت خبرہ نہ کئے. نبی کریم علیہ السلام فرمائی اکمل المؤمنین دا کامل مومن دا کامل مسلمان دا جو خپلو کوروالانو سرائی نرم مزاجی شو سلوکی ور سرا عزتمند مسلمانانو رونو نن دے ہر مسلمان پا خپل جان باندې سوچو کی نن مرد مسلمانانو نا دین اسلام پاتا دا نن مرد اسلامی زندگی نا محروم ایو مرد اسلامی زندگی معلومات نستا چاکور شد اللہ نو کی چلر معمولی کمی ورکی بیدا پا خپل کوروالو باندے دا خپل بادشاہی خرسے بیا خپلو بادشاہنو باندے خپل بادشاہی خرسے. مرتبوسا سے اب دا خبر ڈیرہ کولا وہ مرہ خلق خاص کر پشتانو وہ دو جکلا پشتوش کارے بے اللہ پر شجے باندش کارے اللہ پر لوڑو باندش کارے وہ چھرانگا وہ دا بہر وقتی شکنجا بد خبرے بد کسے ہوتا گئے معمولی کسے باندے بشکنجائی معمولی پہ خبرے باندے بجکم دا سپکی کلائے بورڈ سے مارگا کما کڑے ہوا لائے زیادہ کڑے ہوا لائے مڑے نا وقڑا لائے چکم دا مڑے سجا ولے ہوا لائے چیرے پیالے پچھے واسے دا معمولی خبروں باندے با سپکی اشکانجا آغا وسنا وس با ہوتا وائی چی پر اسلام چلی خوکا شیر تا بیانام دا کوروالانو لا بچے چھ جواب ورکڑا لا غسیل وجنہ چکی سائے ہوتا اکڑا دلتا بیانی چی پشتو پیدا سی غیرت پیدا سی تا دا سے ماتا ہوئی ویلا سباب خلقو من چرتو آئے حالانکہ فرمائی چی دا دائد 24 گھنٹے پوئی چکی سے باندینو دا اخپلا پشتو پشکارے فاللہ کریم نے مشتا اسلامی زندگی نصیب کی. نبی کریم علیہ السلام فرمائی کامل مسلمان اغا دا چکم مسلمان خپل کوروالانو سره نرم مزاج خپل بچانو سره اهل و عیال سره نرم مزاج اغا کامل مسلمان دا. اللہ کریم نے مرد بل مسلمان ہمدردی احساس اور نصیب کی.